لوی ذمہواری ده. الله تبارک وتعالى موږ تاسو تپوس کوي. الله جل جلاله فرمایي یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم ولذان اخو یا جهنم د اوپر بچو. او دا غي بچول څنګه دي دا غي تربیت کوي دا غي دې کوي. اته ورته ما ته دا په کار بچی راوځي. چې دا د باندې پروا کوي. نو څه کوي له کوشش کوي او په کار او دې زمان په کار باندې صحاب شته کنه وړي نشته. صحاب وې دا هم چې دې متا د خمر هغه باندې کار کوي. یعنی د دې بچی مور باندې درې د قرآن کې نو محترم هغه بچی وګورئ دې کې د ما پلان باندې نو کار کوي. زما مور دې یو مجوسی وینځو. زمان جهاد کې بد سیافان بد صورت دا معنا د زمانه او درې د ما پلان باندې قرآن کې شي. هغه مو څه کار کوي. دا بچی ودا د نافرمانی نه خبره نه کوي. زما محترم څنګه چې موږ حدیث مبارک کې حکم کی چې خپل بچي وکړي شي هغه ته حکم کوو چې الله سبحانه شي گزار وکړه او د وکړو بچي هغه مسؤل او نه هغه مکلف دی. د الله سبحانه بچي هغه مسؤل هغه مکلف نه دی. هغه بچي د الله سبحانه بچي او دا تربیت دی. دا د دین کو دی. دا د دین اسلام بنیادی ارکان کو دی. امام ودلنا دا ماشوم چې راځي دا څنګه کوي نو اکثر بچو شاو مستلم د ویمو هغه په اوسه د پلان ته کوي. هغه مسلمان په پلان ته کوي چې پلان وکړي نو دیو مسلمان کوي. امام بدل رحمه الله فرمایي هر عمل بلا رياء بیا کاری خلق ته خودل بیا عادت څنګه دا بچي راځي دیرو اقوا دی وریا کاری کوي دا مکلف دی دې لګیا دی یا کاری وته کې کار بیا دې ورو چې کار سره دی ادب واخلي او درې د والیانو په تعالی سره فرمایي دا عبادت شي. هغه بچي چې هغه جوړ د زیرا د کار سره عادت یې استي بیا دې او مسائل نه خپلېږي دین نه خپلېږي بیا دې عمل د دې لپاره عبادت شي. نو ته په توګه دې ته قرآن او دین او نه صحبت ګورو کې خیال ساتي د خطر کې د الله تبارک وتعالى تعاون لا جل جلاله تعالی استغفر الله الله پاک دې چې هغه کار ساتي صلی الله علیه